رحیم السلام علیکم گرانو قدردانو قدونکو حاضرین او ناظرین چې سمرم دی دی وخت زموږ دا پروگرام ګوري هغه ته ټول دا ویم هر کړي تاسو ټول نو ویم السلام علیکم جی نن موږ را غونډ شوی یو د محفل کې او محفل داسې دی چې د خوشحالو ډک زموږ په ای بی ټی خیبر کې آیرن لیډیز مشهورې دي او آیرن لیډیز کتاب سره به کتلی چې دینا مخکې موږ ماجبین هغه نه مخکې موږ پروین او نن چې کومه داسې یو میرمنه ده چې هغې ډېر بې حده محنت کړی دی او لس کاله چې پوره شو نو نن د هغې ورځ ده چې هغې ته موږ وړاندې کړو هغه ډالۍ چې زموږ په زړونو کې دي هغه ډالۍ چې هغه خبرې چې کوم زموږ په زړونو کې دي ټولې خبرې به نه کوو خو لکه داسې خبرې چې کوم لکه داغی دومره لوی قد و قامت دی دا اکچوال قد خبر نه کوم ستا د ښایست ګلونه ډېر دي جولۍ مې تنګه زه به کم کم ټولوم حالانکه ما نن جولۍ هم غټه جوړه کړې وه خو بیا هم دا جولۍ دې دپاره ډېره تنګه ده ګرانو کدرکو راځي ستاسو په وړاندې د لسو کالو دې سفر کې د ای وی ټی خیبر کوین آف ای وی ټی خیبر جی زه به ورته یم مینا شمس السلام علیکم په جنګ باندې Thank you so much هغه شیر دې ټولو شرمولو استاد خایز ګلونه ډیر دی جولې می تنگ زب کم کم نو څه چلو شو کوم شرمول شاعر بزال ته په قبر کې کوم دی وي خو خیر کومړي فریاد بکی په قبر خلکو ډیر خبرې ری شي کمان دا شیر شو کسنګ چلو شو ها اچھا ډیر خفکارې او تاسو خو داسې خسته تاسو را د خپل ویل چټول بلیک واچو او ډیر خخ کاری سره د کیړو بیکاز بلیک از ما فیورټ کلر بیا ما تا عثمان امین وچ سنا سپ کې ریډ کی او ادا داسې کاری خطرې کې علامت او ها نه دا مینې کې علامت اجازه ضرورت خو بیا صحیح شو او خګرانو ګذر کوزه به تاسو یې دا پروگرام په خاص وګمان صرف او صرف د مینا شمس د الله سوګالو ما الله سوګالو زوی د نو ما تو زه ځوان شوم نو هغه د بچی ته څنګه ځوان شوی وزه د لسو کالو شم نو مایل بچی د لسو کالو چې شوی نو د دې څه مطلب وزه ډبل فیګرز کې راغلم او مای لکه نو نه دس شوم هغه نه نو ماشاءالله نن مینا شمس هغه سفر چې سفر خو ډیر مخکې نه شروع کړو خو د خیبر سره چې کوم پراپر د هوستینګ او هغه چې کوم هولډ واغشتو په خاص توګه باندې بیا څنګه او هغه هولډ د لسو کالو نه والا تر اوسه پورې دی راج کوي لګیا دی د خیبر په سکرین باندې هغې دپاره لاسونو پړکار پکار دی دې کې د ډېرو خلکو لاس دی لکه دې کې د ډېرو خلکو لاس دی ترکې کې لکه څنګه لکه ماشاءالله ماشاءالله دا ټول ستاسو په مخامخ ناست دي دې کې زما ډېر استادان دي او ډېر هغه کسان بلکې خاص طور باندې نصر سید صاحب چې زما وایي که نه هغه اونه چې کرلې ده هغه دوی کرلې ده لومبنۍ ډرامه د دوی وه او په هینکو کې وا نو زما په خیال د ټولو نلوی محسن خو زما دغه دی ناست دی زبردستی بالکل ما ته یاد دی چې دا زندگی یو سیریل زما اورنګزیب افرین صاحب دغه پروڈیوسر او موږ د ریکارډینګ کولو په ناران باغ کې موږ سره په دغه ډرامه کې دغه سیریل کې افراز هم وو او ثروت هم وه نو چې کله وقفه شوه او زه رالم هلته واپس کېناستم لږ ساعت دپاره نو دلته موقع ده یو ماشوم غوندې جنۍ ناسته ده او ډېره لولی اینڈ سټیل شی از نو ما دې ته وایي ما بچې څه صورت حال دی ډرامه کې کار کې وایي ولې نه نو ما یاره زما ډرامه خو هینکو وي هینکو خو ماته نه راځي ما نه ماته راځي نه پرې پوهېږم بس بیا فیزي رالو فیزي ته ما وایي ما یاره هم سره یو کردار دغه ده اېن والا نو
کته کوم نور یو غجنی اسم د جرمنی نه پکړ روما کې بار یعنی بار ملک نه راځي نو مې دا کدي سره لیک فوري مو کو ما په خیال دا پیس وړه خوله ده او دا به انشاء الله انشاء الله پیس خوله وو او مې دا وچی نو بس هغه ما په خیال دا قبولیت لمحه وا چې هغه موږ دا دعاو کا چې دا به انشاء الله عزیز نو سټیل مطلب چې ما خپل عروج باندې دا او محنت کړه دې او نور هم زیاده خسته شو او یقینا د دې دا خیس چې دې تا چې یادم کو چې دا خیس ګوند دې دا خیس دې دا فن دې دې هغه ریاضت کړه دې او هغه خلکو نه دې دې ذات ما په خیال استفاده کړی دا زبردست او یو خبر حکم نو بے ضایع بنی چې دې کې دغه صلاحیت کو یو خو قدرتی وی هغه او بلدا چې ډرامین آغاز وکړو خدا چې کله بیا کمپیرنګ تر کمپیرنګ یو ډېر عجیب غریب فیلډ دی دا هغه کسانو لپاره ډېر زیات آسان دی چې کوم په دې نه پوهیږي چې کوم په پوهیږي هغه ته ډېر ګران دی بالکل جی موږ خو تاسو هم کمپیرنګ به کولو موږ هم کمپیرنګ کولو دی به ډرامو کې کار کولو دی چې کمپیرنګ لراله ما ویل چې یار دا څنګه چل دی دی خو تر اوسه پورې ډرامو تا لاس دا بل څه چل کیږي لکه دا جنې مو څنګه کمپیرنګ اغه ماشاءالله جنن تاسو ګورئ او استاد اغه استاد مضبوطو کړو نه استاد مضبوطو او بیا زه یو اول خبره مزدا هم حکم چې زمو په دې پورا چار چل کې ګوري او شو به سمره دنیا د زمو د صوبې هم او کت ملکی حواله سره مو ګوري نو مو سره یو کس زه اکثر وې ما په خپل آرټیکلز کالمو کې د ذکر هم کړی دی او هغه کس یو داسې بس الله تبارک وتعالى یو تحفه ده یو ډالۍ ده چې دغې سره چې هر څوک ټچ شي هغه ټیک شي او هغه اتفاقا زه ځکه هم دلته جغت ناست یم شینو سره چې زم تر ورسره لږ لږ ځان شینو ما سره په ریډیو کې هم کار کړی دی په سټیج هم راسره کار کړی دی او په ټلویزیون کې هم راسره کار کړی دی نو بچې دې سره ټچ ولاړه سړی نو دې چې کله دا شینو مینو شو شروع شو زبردست ډېر ښه بوله چې اگرار گدر کو تاسو غوری دا ناصر صاحب خبر خو اورو خو دلته یو خبر زتا سو کوم ټول زیات کو هوست اوس کزوی مچ دا زما کو هوست پاتې شو دا پدیم قبو کی دوه کو هوست پاتې شو دی یو بل په خبر کې ګډ لگ دا او چې کله ما خبر ټانک یو سر ټانک یو سو مچ از ا هوست نو هغه ټایم زما فرست انکرینګ هم تاسو سره و بالکل هغه ټایم تاسو سره از کو هوست و ما خوش قسمت یاست کو هوست و ما اغه نه پز بیا مونږ چې دین بیا دوان هوست راغلو اغه دا سلوجی چې ریډیو پاکستان کې یو شو خالد خان صاحب دا غي سکرپټ لیکلو او اغه کې د دې هوست رانغلا او اغه کې زمونږ هوست رانغلا خالد خان صاحب اوس ما ته ګوري ما ته یې الکا تاله پختوم نه درځینو ما اور دیله بل پختو راځي ستا دا سکرپټ نه راځي تا تا پکې څه نه کلې ده اغه کې دې داسې لفظونه چې ما به ګډ وډ ویل بدراته نه مړه دا شروع خپل الفاظ چې بیا هوست رانغنا مونږ مینه تاریخ وسو د اوډینس نه را پاسولو مې اوډینس نه را پاسولو لکه یو زلم رضی را پاسولو دا غسه مینه را پاسولې مینه را لا نو مینه له زمانه امم صحیح نه ورته نو مینه ماته زیږي او چې کی ایکسپیرینس مې نو چې آی ام مایک سنگ نه ویل کی کسی کو په شو کې ما خبرې کمې کړې خو زیدل زیاته راځي چې د خیبر ټي وی پکیج تاسو ته خو د دې کارت تاسو خو د مینه شمس حالانکہ ټول د دې اکار نه راغونډي کې په دې وډو کې غونډه پیکیج کې خو بیا هم ګرانو ګډونکو راځي چې وګورو مشته پوهې روغه په یو ورځ هکلا د قیامت پرز د قیامت پرز اے توبو باسا مسنګ خبرې کې ګناګاری کې په
شمس تاسو ټولو خوږو درنو میلمنو ته هرکلی وایو. او دی لږ سستې تعلق دی، رشتہ دار دی، ګاونډی دی، د تروزوی د ماما زوی. نو بدره چې ته بدرې نه، زه به شیرینې شم. خوږو مینوالو، تاسو ټولو ته د خیبر سحر د ښکلي سحر کې زه مینا شمس وایم. The message is umbrella gay or call whom to soak over what is so must we go on? Sarabunu Pasipamundu. Wah, Jiva, wah, dear her, dear her. So feelings there? Well, Pagli Rulaugekia. ډیر زبردست، ډیر ښه میموریز ریکال شو راته فرام د ډے فرسٹ نواخلا ټل چې څومره ما اکټیویټیز وکړل. او بیا زه د ای وی ټی چینلز فیملی څومره زم تھینکس ادا کوم، زه پرون سر سره ناست وم. نو ما خبر ما ته سروې چې انجوائے یور ڈے ٹمارو. نو ما چې ما خیبر سر هر روز انجوائے کړی دا، ولې چې دلته ما قدم کې خود ایز امپلائی. نو ما نه بیا دا هیر شو چې زما یو بل کورم شته، ما دا زما نوم بنې کور. اسپیشلی زموږ ټیم چې دا دومره زیاته خواري کړې ده، نو ډېره زیاته مننه. ریلی سرپرایز شوم چې دا دومره ډېر شپږ اوور ورځونه مسلسل ډیټا کولیکټ کېدله. سو هغه ریزلټ داسې مخامخ راغی، ریل دا مال بیا بیل راکې ښه نه نه ډیفینیټلی ولې نه. او په دې کې په خاص توګه باندې چې څومره هم زم یاره ګلشیر هم پکې والې دې ولیدله والې والې ګلشیر دا 2004 او سٹارټ اف خیبر دا 2004 یو کله غونډه الګ پکې ناس ته ګلشیر زموږ ټیکنیکل انچارج ټیکنیکل انچارج هغه دی. ما زمو د دې دړو باندې په خیبر باندې مینا مینا وایي سیریز وو، منتظم شادي ډایریکټر وو، لیکوال خالد خان صاحب وو، او دا ډرامه موږ کړو. او بس هغه نه پس بیا ګلشیر چې دی وادو شو. Anyhow, ها ګرانو ګذر کو تاسو د مینا شمس پیکیج وکړو، نو زه وایم چې اوس مینا شمس سټیج ته راشي او تاسو سره ملاو کو. نو راځي تاسو په وړاندې جی مینا شمس. شمس تاسو راځي راځي تاسو څنګه ښه؟ هاي زکی بھائی. هي بھائی خوراته مو آئی کنه زکی بھائی، تاسو زما بھائی همیشه بھائی منشي. دا نه دوی چې مینا نن پروگرام د څه شي دی؟ نن پروگرام دی مونږ کول غیاو یو مارننګ شو ده. زما مارننګ شو ده، زما مارننګ شو ده جی. السلام علیکم جی، زه مینا شمس او زما مارننګ شو ده. او اله لرم چې تاسو به ټول ټیک ټاک یې روغ جوړ به، او د خیبر په شیشه به تاسو مونږ ته ګورئ او ډېر ښه به انجوائے کوئ او ډېر لطف پاخلی. او خانی پښوندې چپ شکر یو چې څه روزخان ته شي پکې ری نه چې خبرې وکړي پښوندې پاره د تر کې شکر وکړه دونه ګران په تاسو مینا خانی ته سوي نه خانی. اچھا جی شارټ بڑھاوی ہے لا سونا جی شارټ بڑھا زرا میرا مونږ لخوا ګلونه نه دی ګلونه خو نور چا د پاره وی بس روز سیدی ہو نا خجی نن ورځ ده ګل او ګل ورځ تاسو ته پته ده چې زه یم او ما سره روز خان ده او مونږ به کو گپ شپ او ډیره خسته خبرې او تاسو به خوشاله او ډیر زیات. روز جانی آئے کتنی اچھی لگ رہی ہے تو آج کیسی تو کیڈی پیاری لگ رہی ہے. واہ واہ
کتنی تو تو نے پیارا سوٹ پہنا ہے آج چپ شا پختو شو دا ہاں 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 او مینا دے شیف تا بسوائی شیف خجی تا سنن سر اوڑی دی خا ریاض بھائی خا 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 نن بمون خرو خستہ خستہ سوپ او کل کل شامی کباب تو سوپ خوری خیر دے خلا کے چیسا چی خوری کنا خا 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 خیر نا اتنا تا خسی نا کرو چکن بیسو نا خو پکی کنا آگا چکن بیسو نا ہم بھی پکی او زمون نا دیر خستہ پروڈیسر ہم سے ہم ملار دے دیرو گا دنگ ماشا لے دیر ہینڈسم سمارٹ او مون تا گوری لگیا دے سنگا روزت کنا او مینہ دارا تو وہی چھتا سو شروعات چکل کڑیو کنا نو سا گا راس خو کلاو شو جی ای وی چھ 2002 کی نزو 2002 کستا سو سو عمرو 2002 کے بما تا سو تویل انکل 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 نا سما خبرو کا 2002 کے تا سو سمرا کالو وئی ما آسی ہوا ہے آسی تک کا ولگا وزا زو ما جی 12 کالو 12 کالو نا 15 سال ہوئی 15 نو اسی صاحب ولگا 2002 سٹیشن منیجر سے اب دا 2002 سی کچھ 15 ملاو کے ویما دا 15 کی چھ 2022 پر رو رسی دالا گوش باری سبر رازی زکی بھائی دا خزو عمر سوکتا پوستا آو دا خبر سیدہ خمینہ دارا تو ہوئی چھ ستاسو ٹول نزیاد سوخ وقتی زما زما دا دا چې ولاړه ده دلته ټول نه زیاته زما دا خوخه ده روز خان جی روز خان زما ډیره زیاته خوخه ده کیونکه میری جانی ہے نا ہاں تیری جانی ہے ہاں نا دس دبا کې به منس کې ان کو کې ولې خبرې شروع کړې مینا نو دا ګوره زمونږ ماشاءالله خیبر چې دی هغه زمونږ کې ټوم دی خیبرم دی نیوزم دی نو دا ټول چې مکس شي نو به ما هغه ژبه مونږ هم وایو کنه وخت سټایل هم نن ډېر زبردست نو بس سو کوم جانی اچھا پیا لگتا ہے کہ نظر دے ہاں اچھا پیا لگتا ہے اچھا بڑا اچھا پیا لگتا ہے تھینک یو سو مچ روز خان تھینک یو تھینک یو سو مچ لوکل جانی روز استا سر اغلی ای نو زم چې د مینا حواله سر سو وای نو بیا لاړ شي ها مینا حواله سرا نا اچھا بزکا و ما چې زما ډیر کول سفر دی مینا سرا ود سکرین ود اؤټ سکرین دوانا او یو داسې انسان چې هغه مینا مینا دا واقعي دا غي نو مو مغه سره خون کوي او ډیر حساس ډیر مینا ناک او ډیر زیات لکه پوزيټيف دا دینه ماته ډیر زیات پوزيټيف وایب راځي نو شکر الحمدلله زمونږ سکرین او دا سې چې لکه سکرین نو اف یو زمونږ ډیر خوله بونډینګ دی او ډیر خوله زمونږ یو تعلق دی د کور تک را تک دی زبردست اینڈ شی از لکه سپیچلس یم زه ما سره ورډز نشته چې زمینا د پاره استعمال ډیر ښه ډیر ښه ثانک یو سو مچ روز راځي دا سکرین پروگرام انجوای کوي او مینا لک ساده پر لګه دا ته ولې ویری دي مینا شمس کوم ته کنه نه مې دا بل دا کمر اغلا کمر بد پدی مان دي ست زړ سم چوي د سو چو دي ته چې کمر اغلا بل سو کرا اغلا درمه و چو دل مې چې دسی سو کرا اغلا دسی سو کرا اغلا چې زما نام هم واغښت دوبل مینا شمس چې تنه رااله ها پروگرام مخ پوڑان دی بوزو جی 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 چرته بوزه پروگرام چرته بوزي لگا داس لگ مخ کی اس اسلام آباد ته چلاړ او راغ لډیر خسته شوي هل ته پالش شوما پالش مطلب دا دی چې سړی ایکسپیرینس نور والی کنا ما پرون دا خبره کوله ال ته جناس ما ته مې جب سے وو ادھر آئے ہیں اسلام آباد اور اسلام آباد سے پھر پشاور آئے ہیں میں دومره بدل شوی او دومره سمارٹ شوی او دومره ہینسم شوی دی چې مې مونږه اوس پہ جنو نه سونه لگ رہے ہو تاس لگوتری گئی ਕਿੰਜੀ ਲੱਗਦੇ ਪਏ ਆ ਸੋਹਣੇ ਪਏ ਲੱਗ ਰਹੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਹੋ ਦਾ ਸੀ ਚੱਲੇ ਗਰਾਰ ਗੁਦਰ ਕੁਝ ਸਮੁੰਗਾ ਯਾ ਡਿਰ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਫਨਕਾਰ ਦੇ ਔਰ ਜ਼ਬੋਏ ਮਚੀ ਅਗੀ ਖਪਲ ਟੂਲ ਉਮਰ ਚ ਦੇ ਅਗ ਐਕਟਿੰਗ ਕੀ ਤੇਰ ਕੜੇ ਦੇ ਹੋਸਟਿੰਗ ਕੀ ਤੇਰ ਕੜੇ ਦੇ ਔਰ ਜ਼ਮੁੰਗਾ ਦੇ ਮੀਨਾ ਡਿਰ ਖਮਰ ਗੜੇ ਦਾ ਔਰ ਪਖਾਸ ਤੋ ਗਮਾਨ ਦੀ ਅਗੀ ਦਾ ਪਰ ਤਸ ਬਾਰ ਯੋ ਸਰਪ੍ਰਾਈਜ਼ ਦੇ ਜੀ اغه خپل کمنټس را لګلی دي ستاسو لپاره سپیشل مونږ ګورو چې هغه سوق دی په خیبر سره هم ډیر وخت تیر کړی دی او زمګ ټولو ډیر ستاینه اوس هم کوي مخکې به هم کولا راځي چې ګورو چې دا سرپرایز کمنټس د چا دی
سلامونه په خیرونه زم نه جيبا فیز او زماره پارنن ډیره زیاته خوشالي خبره دارا چې نن د مینا شمس لپاره د ستاینې کوم پروګرام په ABC خبر باندې دی پاغي کې زباید سو اوما زه فکر کوم د مینا شمس کار چې دی داغي هلی زلی چې کوم دی داغي مهنت چې کوم دی اغا د چانه پټ نه دی اغا د ټلویزیون په دې سکرین باندې همیشه خلکو کتلې دی زه به صرف دومره اضافه وکم چې مینا د خیبر سره یو خو کار کوي چې کار ظاهر خبره ده هر یو آرټیست یا هر انکر چې کوم چینل سره یاغه کی خود د دې چینل سره د دې نتورک سره یو خاص مینه ده او د دې سره داغي مینه سره سره چې کوم دی داغي خلوص ته داغي وفاداری ده چې غړي رضایت ضروری ده او د اغي وجنه اغي په کلونو کلونو سره دغه یو سفر د دې ابيټ چینل سره روان دي موږ کې د اغي مورنینګ شو ګورو خیبر سحر ګورو موږ کې د کیچو داغي پروګرام ګورو موږ کې داغي ډرامي ګورو او بیا کله کله اغا کومېډي طرف تم راشي ځنی ګټ اپ سکی صرف د دې لپاره چې د ابيټ چینل بخکولا کې نور اضافه وشي او هغه د خپل ټالنت چې دی داغي د لارې چې دی د دې چینل سکرین چې دی هغه همیشا خسته کوي او د یو دوست په صفت ذری رضایت خوشاله یقین وکړي کله چې دوستان یو بلګوري او یو دوست ګوري چې هغه ماشاءالله دومره ترقی کوي یو دومره پرمختګ کړي دی چې دا اورګنایزیشن هغه اپریشیټ کوي هغه ستای نو دا واقع دی یو دوست په صفت زما د پاره ډیره زیاته د خوشاله خبره ده او زه فخر کوم په مینا شمس باندې چې هغه خپل جون داغي کله هم اسوي چې یو شانتي نو اوتار چړاو پاغي کې ډیر زیات خو هغه همت نه دی بیللې هغه همیشه مهنت سره کار کړی دی هغه مهنت موږ ته په سکرین باندې داغي د پروګرام زلا رخکاری هغه د پاره بیسټ ویشز دی او ایوی چې خبر ظاهر خبره ده تاسو معلومه را چې زما شروع هم چې کوم دی د اف کورس د پی ټی وی نه پس چې د خبر کې از ان انکر تاسو زما ډیر پروګرامز کې تللی دي ډیر وخت زداغي سره ما ایوی چې خبر دا یو ډیر زبردست کار دی داغي د مینجمنت چې هغه خپل کم ورکرز یا داغي چې کوم فاميلي د ایوی ڈی چینل د همیشا وخت په وخت باندې اغي اپریشیټ کوي داغي ستاینه کوي دا ډی زبردست کار دی او اخر کې ظاهر خبره ده چې زما د ټولو فیورټ شخصیت ته کامران حمید راجا صاحب داغي ډیره مننه کوم چې زما ملګری ته د ستاینه پروګرام جوړ کا او ستاینه کوم چې داغي مینا محبت د خپل کارکونکو سره همداسې ده سر تاسو له الله ډیر جون او خوشالۍ نه درکې زه چې نن دلته کېمن اف کورس کې تاسو د نصیحتونو او تاسو د غوسو ډیر زیات لاست ای ماشاء الله دی همیشه لره د الله په امان امين ډیر ښه زبردست جی ګرانو ګذر کو تاسو کته زمونږه ایکس کلیګ چې کوم وا او زمونږه فیملی ممبر هم پاتې شو نجیب افیز تاسو ډیر بیسټ فرند دا تاسو خو بشرو کې نه لګیدا کنه آ پرونو ایک چھت کے نیچے دو نہیں رہ سکتے دا خبر ہے ڈسکس سے ہو تم سے بڑے رو تو یاد چھ دا خبر ہے نما وتے میں سر شاید کرنل سر کو یاد ہو نما وتے میں نے تو یہ بات نہیں کہی تھی نا وہ بس جس نے بھی کہے تب تو رہ سکتے ہو نا میں ہاں اب تو مزہ آئے گا کھل کے کھیلیں گے میدان میں نا دا دا دو مشر گریٹنس تے چھ اگی کل ہم خپل فیملی نہ ہری کا دی وقت من سر سمرم کا ساندل تناستی په خاص سوګ مان دی اغي ټول زمونږ د فیملی ممبرز دي او مونږ همیشله کوشش کړی دی چې عزت ورکو مینجمنت همیشله دا کوشش کړی دی چې عزت او بیا وتو عز منتشا او ذل منتشا بیا دې کل خیر ان کلا کل شی ان قدیر عزت ذلت د الله په لاس کې دی خو مشر چې سمره مونږ له عزت راکې کنا دا اغي ز دا اوس وګوره تا لکه تا لکه څه مطلب لکه څه مطلب لکه تی رات دلته کی جیلس جیلس نه اس سوچ کوم چې زه خو 2004 نه منډه دی والله ما پرون خبر وکولا مل ما باندې خو چم پروګرامونه نو او دا جنیا و ګور لس کال و شو دلته ناس تاسو لږ کم بیا در کوي کنه هغه نن راغ اوکی جی ګرار ګذر کو زو لګ سندرغاړو طرف ته زمږه صدرغاړی مراغلی دی ورش لګ پکې هغه فکر دی کنه هغه سور سش ورته وای تنگ تنگ کور تک تړکا فکر دی نو دی وخت چې زما چې کم یو ډیر د خوخه لکه زما داس انسان نه کړی چې هغه ته انسان هم به کنه نو نور دی نه دی خوخ نه ټول می خوخ دی اچھا خود ته چې انسان هم زه من سوچ کوم چې یار ته انسان دی کدا فرښتہ دی فرښتہ دی اخو ما یو بل تاسو نه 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 اغه صرف چې خان دیم کنه ته تور چور دا ګوري او دومره سور شي زم در ودا سروالي زسنګ پټ کم چې په خپل نه ګو کې واچو
او ستا په ننګو کې د شوکت د وینو سره دي مکوا بیا بل خبرې باندې بدنام شم راځي ستاسو په وړاندې ګرانو ګډونکو یو ډیر زبردست سونګ سره زمګر ټول خوخ پرایډ او پرفورمنس شوکت بهبود سرگی سرا چوند تو
وستا د خړې هر شم ته زما د ژوند نغمه شا سبستا د زړه قرار شم ته زما د پټ کې ول شا سبستا د خړې هر شم ډیر ډیر مبارک شه ماشاءالله دې خواشه مانا امين ډیر مبارک شه هلته تعلقات سوال کې مینا پرې دې ګور تتنن کوینه کنا د کوین پرنګ کې نه ها نو تاسو به د مینا والے سره سوای بغیر خندا مینا په زمونږ د کې پی کې بلکې د پاکستان یو ډیر زبردست آرټیسټ ده کمپیرینګ کیم کمال اکټینګ کیم کمال وسیم کمال استاخوخه ده خو شخصیت دې سر او زمون نه استاخوخه ده نو اوس زهره خبره ده زهره خبر اے غریب کور ته ومه زمام زمام سو خوختي خسوخت شي پټ خیر هغه وسره الا اډیره خستخ کاری چاله بحال نه هم وکي برته هم خسر بس تاسو په خدای مونږ وعليكم السلام ولا ځان ځان الله خلق خو خو دا تاسو سوېلګي یار ډیر مننه انرژي ثانك يو سو ماچ کلاپینګ دي د رګو تاسو ګوري لاس کلینا لاس کلیزا چې کوم لاس کلیزا نه لاس کلنا لاس کلنا چې کوم ستا سو خراج تاسو تحسین مونږ تاسو په تحسین دې سوک دا کاکا زوی ها دا خراج کاکا زوی چې مونږ تاسو پیش کو دې کې په خاص وګما د ډیرو خلکو ور سره سفر دې لکه زه ما داسې شینو ما ما دې او په خاص وګما دې د زبوی مجد به یو زل ګینیس بوک اف ورلد ریکارډ کې راځي چې یو داسې شو د پښتنو واحد چینل چې د ډیر وخت روانه تقریبا نه کارو نزیاتی وشو 10 ایئرز کمپلیټ تقریبا نه نیر ټو 10 ایئرز نیر ټو 10 ایئرز نو نه کال تقریبا اغه نزیات وشو او شینو ماما مون سره ناسه شینو ماما وسویل غواړي د مینه مطابق شینو ماما سلام علیکم بسم الله الرحمن الرحیم وعلیکم السلام تکو روان صاحب ډیر ډیر واری شکریا نن مینه شم بالکل حقیقت ته شکرین ښکاری یعنی ملکه ښکاری او دغه عزت تاسو وختي خبرو کده الله تعالی طرف نه ماشاءالله ډیر ډیر مهنت کړی حقیقت خبره ده بل څه چکل شنو مله ته پړو به د الله زه یاري تم ولی د تینه مې یرا سینه سمو د دې دا دغه برابر شي کنه ها ها ما ماشاءالله د تاسو با سر گزارو کا چې دې برداشت هم کړی دي زما د خبرو او ما ته باز وخت ما دا میل ایمیل دلته غره زه پاتم ما ته بد څه چل خې نه مخه مخه نو ما ته بده خبرو انداز دغه هر څه وکولو او ماشاء الله مبارکي ورکوم زه خپل مشر لا ټول صبر بده کی سا غسته دا چا چې دا زین کې دا خبر را وسته و دا دې حق جوړې دو مشر صاحب بالکل دې مشر صاحب ډیر شکر دې دا ناس ته خلکو جو صبر دي د تیم په کوم دغه عزت شامل دي کې رشد دا دې کې عزت مونږو نو ماشاءالله دې وردا دې دغه دا ډېر وخت خبره دا هغه وخت ژوندې ومه نو نشتر حال کې یو شو زونګ ډېر یو محترم ډېر دغه نو دغه دا شو اوس راځي ایوارډ ته پارا نامه نه عالم نو هغه شاته مونږ سره نو نه زره دې قابل نه ام اس نه ډایلاګ متا صفته لګو چې سو کو مل قابلین زکه ستانه ما غست لکه ورشه نو دا ایوارډ قابل ده اور ډیره مهرباني شکریا د الله تعالی طرف نه د دې اعزاز مبارک شي د لوی ورده ولسم نه پړکا ورکړي مبارک شي او بیا تاسو ته مبارک شي تاسو دومره ښه سټ سنبال کړی دي او په دغه سټ تاسو ډیر کاو شو لري نه نشته ده نو چیرې ده نه نه څه نشته شاته ها ویم چې دا کوم دغه سټایل تاسو مهنت پکې شامل جزاک الله سر الله خوشاله را الله یو لس کال نور مینا سره دا شینو مینو شو اب بلکې شل کال نور آمین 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 خبره ده ما ته کوله ودی کا تاغه ته نو ما ته پته ده چې ته خو ماشاءالله انشاءالله ژوندې به انشاءالله شکریا جی مهرباني سلمى سلمى زموږ یو داسې هوست چې هغه ټول انټلیکچوال پروګرام زیات کړی دي خداغي د مینا حواله سره څه خیالات دي جی مینا
مینا شمس سره خو زما د میک اپ روم غپ شپ ده اور دادا سے زید ہے چکم کے انسان لگا یو بل سر ڈیر زت فری وی فری غپ لگائی مینا شمس چکم ادا مطلب لگا زکه خو زما میک اپ روم ته درځه مانا نو مینا شمس چکم ادا مطلب ڈیر زیاد ریسپیکٹ فلی ڈیر ہمبل نس دے پر نیچر کے شامل دے اور چے کلم چدا مونگ سرا خبرے کئی مطلب زب ایج کے دوی نہ لویا ما خدا دے چلک اگر ریسپیکٹ والا لیول چکم دے کنا آغا ہمیشہ ور کے برقرار رہی ٹھیک دا ڈیر زیادہ چلبلی دا ڈیر زیادہ لگا جوکس وغیرہ کئی خدا دے چکم ریسپیکٹ والا انصر دے کنا آغا چے انسان کی ور چال ور کی دس از ٹرو ڈیر زیادہ ریسپیکٹ جمشید صاحب جمشید صاحب ولج سٹیشن مینیجر ہم پاتے شے دے زمونگا او دی تب زیادہ پتہی سب ویل واڑی د مینا شمس دی لسو کالو دا خراج تحسین ویل حوالے سر جی تھینک یو زکی ز دو خبری د مینا شمس بارک کو یو پروفیشنل او دویم پرسنل دا پرسنل خبره کو نه کی دوڑ کول دی ضروری دی دی پروگرام کو ډیر ضروری دی ٹھیک شو پروفیشنل لائف کی مینا شمس او زما د دې انټریکشن چې کوم دی هغه پی ٹی وی کې شوی دی او هغه ټیم آلموسټ دا چایلډ سٹار وا یا لس کال او یا دولس کال ما یو تعلیمي ادارې د پاره سپیشل شو کوله نو داسې بینچ وو بینچ وو د هغې مخامخ به مېلمانه راتله نو دا یو جینۍ تله او راتله یو ځل راله بیا راله بیا په درېیم ځل لاله نو هغه بینچ هغه ډز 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 ماته به چېرته کښېنه ته لږ ساعت کښېنه نو ما ته نو هغه شو کې دا ما ځان سره بینچ باندې کښېنو او به دې ته ښه یاد یو دیټ وا د فسٹ پروګرام او هغه کې چې کوم دی نو گپ شپ نو هغه مینه شمس او دا مینه شمس او دا ما څنګه څه دا څه څه خبر وکړم دغه ټایم تقریبا ما ته ښکاري یا څه 2002 یا 2003 دکه دکه ټایم کې چې کوم دی نو دا د دې ټیک آف هغه ټایم دا و پروفیشنل لایف کې ایز این اینکر یو کولیګ دین علاوه ایز اے ډرامه آرټسٹ او دې سره سره دا چې کوم ځای پورې پروفیشنل لایف کې لاړه ډېر کم خلک دې لیول ته راځي ځکه چې پروفیشنلی دې د ملک دننه هم کار کړی دی او د ملک نه بهر هم کار کړی دی او خپل ملک یې خپله خیبر پختونخوا یې دا د ګورمنټ په لیول باندې په بهرني ملکونو کې دی هغه کړی دی ریپرزینټ کړی دی اوس راځو د دې پرسنل لایف ته پرسنل لایف کې څنګه چې زمونږ د پښتنو روایت دی ناسته پاسته دا عزت احترام کول د خپل مشر کشر هغه دی کې 100% موجود دی یو سیز دی لږ غوسه ناکه ده لیټ می سے بالکل کله کله را ګرځي خدا د چړکی خبره نه ساتي دا خبره صحیح ده رک رکاو کی چې سم یو مغه واخوې رک رکاو کی ناسته پاسته کی او په مل لکه هغه چې کوم ریلیشن شپ ته دا غي ساتلو کی د دې کمال دی او د دې واه د دې لوی ثبوت د دې لوی ثبوت چې د دې ای بی ٹی چینلز نت ورک او خیبر ٹی وی سره د دې یو اٹیچمنٹ دی مونږ ټول سره زما ډیر خلک مونږ لړو رالو دا غجینې ده چې اوسه پورې دا دې سکرین سره هانسلی او د دې یو ډیډیکیشن دی او دا دې سره اٹیچ ده اینڈ دیٹ از هر کلاس زبردست او لاس خبره کوم چې مونږ لګه وکړه شوکت محمود چې کوم غزل وي دا زمونږ د چیف سیکرټری ډاکټر کاظم نیاز پاتې شوی دی چې او ډیر کم متخ کړی دی ډوم بنی غزل دی خو چې کومو الفاظو چونو اغي کړی دا ډاکټر صاحب کړی دی د پاره نو دا لفظونه هم په مینا شمس باندې فټ راځي زبردست جی ثانک یو ویری مچ د مینا شمس مرګری کو هوست هم پاتې شوی دی ور سره یو سو پروګرامز کې ما خیال دی رضیا کنا او ډیر خسته مرګری او مینا شمس نام لنډا دا نو تا سو چوکې چې ما ته وګوره دی خو دی خو راش نه راش راش نه صرف ودرېګا ستا هایټ ګورم راش نو تا چې دا شپګین چې هیله چولې شپګین چې دې دوه انچ دي انصاف وکې انصاف مالې کی ترز یې ترا شدی خو ته دې خو راشه کنه نه دې دې چولې څه کې وسره ما خو صرف د کټ خبرو کې چې تاسو نم لنډا دا لکه تاسو ماشاءالله دومره وګځي کنه تاسو نم لنډا دا اوګی جی ایز ا فرند پیر خریدی مبارک شي دلس کاله مینستا
او زکی صاحب خیر دے کز وڑے ہم نو ملاوی دیو کہ لگا سانی کنی بیا بس دے تو چے دے دم یا ودا ما تو چے دے کیتا مینا پہلے سال چے زبینا سر ملاو شو ہم نظر ایز ا گیسٹ راغلم اور خر شو اغا شو ڈیر از زیادہ خوا خیبر سحر وو اور بیا غی نہ پس چے پہلے نے زما شو نو زما تلک شانت پکے یرا داوا پکے چے مینا ز کپڑو کلیکشن سنگا او ساتم یا میک اپ زما سنگ ہو چیز کچھ ما تو بیخی آئیڈیا نہ وہم جنے خو بیخی میک اپ کول نہ نو دغه شات لگ گران ہو رہا تھا نہ ہر یو جون کی چکل ہم زما میڈیا نہ ریلیٹڈ سب مسئلہ نہ ما وٹول نہ پہلے مینا سری ڈسکشن کچھ مینا ما تلک شان سجیشن را کچھ جس سو کما نو د خویند نہ خویند پشان درا سری ٹیچران پشان درا سری او بیا کم فرینڈ شپ خبر ہو کو نو الحمدللہ فرینڈ شپ دا سلور پنجا کال تیر شو خو خستہ وقت تیر شو گرانو قدر کو دے او خو ہوسٹ دے او خو اداکار دے او خو پرفارمر دا خاصیت ای چی اگے دا پارا دا جبی سکید نہیں چی کم جب اغلا ورزی اگے کی باغا دیر خو پرفارمنس کئی اوم دا دا اللہ تعالی دیر کرم دے چی پکی ٹو پخیبر نیوز ایون پخیبر میڈل ایسٹم ماشاءاللہ پسلور وانو چینلو مان دے ٹور نہ خ پرفارمنس د زکی رحمان نشته اپنی مومیا مٹو د مینا شمس پات شوی دی ماشاءاللہ ٹول نو کچر تا زغ الله چما چ زغ الله جیلس یار قسم دے رشتہ نن قسم دا زړه می سوزی او مزی خبر نه چی خوشا جی د پتا دا ختم دا دو ان کې نه وغه مسئلہ دا دا چې زمونږ چیف گیسٹ زمونږ روم بی سټیشن مینیجر مشتاق اور اگزی صاحب ناسے داغی پا مخ کزے سوی لینا شما داغا یرما بے سر دینا بعد بل سٹیشن منیجر ایکس ناستے زمگا جمشید سے دینا پس جب پریزنٹ سٹیشن منیجر ناسے کامران سے نو زی سشی ہے وہ او بیا ٹول نا گھٹا خبر زمان مرشد ناستے دلتا نجیب اللہ انجم سے دادی پا مخ کے خوز سم نشم او بیا زمان ماما ناستے ماما میں ہیلو نشی ویلی نا کنا عثمان آپ آجو نا خبر زبردست پھر ہم کہتے ہیں آپ کو اپنے شو میں دی کلرز آف خیبر پختونخوا میں خوش آمدید آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں میں نے تو کہا شاید اتنے دن آپ اسکرین سے غائب رہیں گے تو بہت میچور ہو جائیں گے بہت اچھے ہو جائیں گے نہیں تو مجھے ماشاء اللہ آپ تو مزید مشورہ تو اسماعیل انکل نے دیا تھا لیکن ڈائریکٹر جو ہے نا وہ رفیقہ لے کے آیا تھا پوچھو مت رضوان آج کل ہمارے گھر سے نا ریہرسل ہال بنا ہوا ہے ساری رات کیمرا رول ایکشن کٹ اب تو محلے والے بھی ہم سے تنگ آ گئے نورین جان اغبل رزماستا ہزبینڈ کتلو کنا روانو پلار کی کنا دا کالر دا سکوک شوے وہ رزما پہ جن زلا خپشو گورا اس شو میں ان سے ایک زبردست قسم کا کوسچن ہوگا جس کا جواب یہ لوگ دیں گے اور بہت سارے سیگمنٹس اور بھی ہیں جیسے کہ پشتو سیکھے سیگمنٹس ہیں لیلا فرام کابل اور لیلا کے کابل سے کابل سے افغانی سنگر ہے جی جو ہمارے پروگرام میں آئی تھی ہاں جی وہ شو دیکھ رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ مینا شو پشتو میں ہے لیکن میں اردو میں بول دوں گی پپو سائی ذرا ہو لے رکھا تھا اچھا کہہ رہی ہے کہ شو بہت مزے کا اور آپ بہت اچھی لگ رہے ہیں اور سب کو سلام اسپیشلی آپ کو زیک اچھا جی اور السلام علیکم میں ہوں مینا شمس اور آپ سب کو سال نو یعنی کے ٹو ٹی وی کی نوی سالگرہ بہت بہت مبارک جو بھی کال کرنا چاہیں گے ہمارے پروگرام میں تو برائے مہربانی کر کے کال کرنے سے پہلے ٹی وی کا والیوم بالکل ہی بند کر دیا تو آسانی ہوگی تھوڑی سی ہاں تو وہ تو اس کو کہہ رہے ذرا صبر کرو پانی بھی لا رہی ہوں ساگ بھی بنا رہی ہوں تھوڑا صبر کرو تھوڑا سانس لو چوری تلے سانس لو تو آپ نے تو کچھ زیادہ ہی بدعائی چوری کے نیچے کوئی سانس لے سکتا ہے نہیں السلام علیکم میں ہوں مینا شام سے اور کیچ سار گلوریس نارتھ ویسٹ ای کی دوسرے دن بڑی عید کی دوسرے دن سب کو ویلکم خوش آمدید
جی ایسا ہے کہ ابھی ہم شہریار کے والدین سے ملیں گے اور انہوں نے نیچے ہمارے لیے چائے کا بندوبست کیا ہوا ہے. انہوں نے انٹی نے کہا کہ بڑی خوبصورت مزدار قسم کی میں نے چائے بنائی ہوئی ہے, تو میں نے کہا صبر کرو پہلے شہریار کا سیشن کمپلیٹ ہو جائے تو پھر ہم نیچے آئیں گے, اور وہ نیچے ہمارا ویٹ کر رہے ہیں. اور میں ہوں مینا شمس اور آپ سب کو بہت بہت مبارک ہو, عید کی خوشیاں بھی اور ساتھ ہی ساتھ کیجو ٹی وی کی اینیورسری بھی بہت بہت مبارک ہو. چونکہ شوبز کے حوالے سے بات چیت ہوتی ہے اور شوبز کے ستاروں کے بارے میں مجھے بھی پتہ چلتے ہیں اور آپ لوگ کو بھی پتہ چلتے ہیں جی, اور یہ خوبصورت سا سیگمنٹ جو ہے یہ لے کر آتے ہیں عثمان امین. Exactly. آپ جتنے اپنی ویڈیوز بنا کے اس کو ایڈٹ کرتے ہیں, اس میں گرافس وغیرہ ساری چیزیں اسی طرح ویڈیو بنا کے ہمیں ایڈٹ کر کے بھجوائے اپنے نام اور اپنا جو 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 اس وقت کیمرہ مین بنا ہوتا ہے ڈی او پی وہ سارا کچھ کر کے ہمیں بھجوا دیں. جگرانو گدر کو تاسو کت پ کے ٹو باندے چکم ددی اغه څه شو پرفارمنسز وو اغه تاسو کت او لا جواب زوس په خاص توګه باندې نور کمنٹ سلو یو ملنګ انسان دی ډیر زیات ملنګ دی اغه د بزن دا دا ملنګ دی چې د لاسونه او غاړي 24 ګټه سرو نډکوي د سرو نډکیا اغه ملنګ دی شاید ملنګ خبر خبر ہے انسان چستا پرنگ انسان دا وئی ٹیم ورک وی کنا نو ڈیفینیٹلی زے مچے کمپلیٹ شو وی سو پہ گتو چتا نے کی ابیا استاد ہوئے ابیا چ مقابلہ کی دستا سو شو بچلے درا بیا ہوتا اس را غزما مقابلہ ڈیرے سخت ہوا دست تے استاد ہوئے لا خیر زے ٹول استاد ہے خاص اس ددی دی دی تے بس ڈالے کہ وینن یارا یو گانا پا جی جی ارمانی کور کی اسی گے ارمانی کور ترا جی زین خلق بھی تبوس دزڑگی کور ترا جی ارمانی کور کی اسی گے ارمانی کور ترا جڑ
خالد خان صاحب لا کلکتہ سو مائی کیو سی نو خالد خان صاحب نو متپوس خالد خان صاحب السلام علیکم جی وعلیکم السلام تاسو غو مینا شمس ډیر خپې ډیر سکرپټ سم دی لپاره لیکلی دی او سب ویل غواړي دی پرسنالټی حوالے سره دی الله سو کالو چې دل مونږه د اخر راځي تحسین پېښ کو جی جوان چې دی نو دا د نور محتاج دی او نور د مونږ شمس وای آها او د جون مقصد چې دی مینا ده آها مینا شمس وای شاز محلیم دا سروتلی دا او جمشید شہناز درما نه جمشید صاحب نن دا ولې تاسو کوته کنه کنه هغه یو د پی ٹی وی جنا و شہناز دای د خاون پز درما نو مې نو کې غره نو او او مینا پښتو درما کوم دا اوس پور راغلی دي زمو په دی جنا کو کې نو دا درما ارتست پاواله کولا جواب ده او زما خل زما یو درما کړی دا والے ګل شعر دا پکیو وایټ پیلس او ته خبر بالکل شروعات واه نو ډیر خطر مارټست دی کې شک نشته زبردست بیا چې کله دا انکرینګ تراغله نو دا بیان یو کې یو خدا و چې دی عمرم کم او بلدار چې انکر شپ ډیر تجربه او تعلیم غواړي مانه خبر چې دا جنا بڑا کار وکړي خو تاسو یقین وکړئ چې زما انتخاب په ډراما کې درې سلور جنا کې دي خو په انکرینګ کې دا یوازې ده زبردست جی زبردست ګرانو ګبر ګوس په از تاسو ته یو سرپرایز خېم وای الله دې خیر وکړي زمونږه د ای وی ڈی چینلز نن سبا په کینیډا کې ناشته اچھا زمونږه د ای وی ڈی چینلز ډایرکټر پروګرام هم ده زور ته رور وایم ما ته مرور وای سپینا او نن سبا زمواریانې لګ بټاو شوی دي زما یافتال ته ما افتال ته ما الله دې زر په خیر خیریت راولې یار او داغي سوینا دا د کمنټ سی راځي چې وورو اوس په والي سره ما سره خبرې ډېرې زیاتې نشته دي خو دو نویم یره چې د مینا شمس چې کومه ده داغي ټالنت ته زه ګورم داغي کنټریبیوشن ته زه ګورم یا د مینا شمس چې کوم هغه یو سټرګل دی هغه ته زه ګورم نو زه دا ویم یره چې واقعي د استاینې غوړ ده نو د مینا شمس چې کوم شو بیس پاوالے سرا کم کار دے یو خو مون بہے سے چھ کم اگا آف تا سکرین لکا دا کیمری پشائیو نو آیا خو یو زان لے یو جون دے خو چھ کم داگی کار دا کیمری مخمخ تے لکا پا سکرین باندے دے آگا کار چھ کم دے نو ڈاؤٹ چھ آگی کی مینا شمس دیر زیاد ترقی کھڑے دا لکا ماشاءاللہ زدا ویم یاره چې په ډیر لږ ټایم کې هغه خپل یو نوم پیدا کړی دی او د ای وی ٹی خیبر سره یا د ای وی ٹی چینلز نت ورک سره د مینا شمس څخه کم یو تعلق دی او رشتہ ده نو یو فیملی په شان تی ده او زما خو مینا شمس سره چې کم زما ذاتی تور باندې ډراما کې ټاک شوز کې ډیر زیات ماشاءالله انټریکشن پاتې شوی دی مونږ دواړه په یو ځای ډیر زیات کار کړی دی او خصوصي تور باندې پتہ هغه ټیم کې لګی چې کله تاسو یو د ډرامې ریکارډینګ کوئ د ډرامې په والي سره نو ماغي کې مو کته چې یاره یو آرټیست کې سونه صبر وی سونه برداشت وی یا هغه سونه لکه ستاسو چې کم هغه ډایرکشن دی یا خبرې دی هغه برداشت کولی شي نو زه دا ویم د مینا شمس کې دا ټول کوالټیز دي چې ډایرکټر ورته سم وی نو هغه به لکه هغه سره بحث وینه کوی بالکل ټیک داون د سټ چې تما ته څنګه وایي زاغه شانتی کو او ڈراما دیدن کے دیدن پارٹ ون بیا پارٹ ٹو کے
کم انداز کے پارٹ 1 کے ڈائریکٹر زوما نجم نجم سیبو او پارٹ 2 کے چ کم دا اس دا کال 2022 کے جوڑ شویو ائی کے زبیر حسین بیدار سیبو نو ماتا یا دو جانتا یا بل چاہتا بیا غسرات لا خو مینا شمس تا بدا غسرات لا نو آگی کی یعنی دا یو برداش دیر زیاد تے نو دا خو دا کیمری پشا چی کمی خبری دی آگی دی بیا فرینڈشپ تا چا تاسو گو رہی یا بل چاہ سر مرستا کول وی دا چا مدد کول وی دا چا دا پار آوازو چا تول وی دا ماتا پتا لگی چی بحیث ڈائریکٹر پروگرامز ای وی ٹی چینلز مینا شمس ما سره ډیر زیات لکه خبرې ترې کړې دي د بل چا د پاره لکه دا ویلی دي یاره چې پلانکی کس لا یا پلانکی سړی لا یا پلانکی ځای کې دا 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 سیزونه دي دا ډیر زیات پکار دي یاره چې تاسو په دې باندې کار وکړئ او بیا د سوشل اکټیویټیز په والی سره دا خبر وکړم نو مینا شمس ډیر زیات سوشل هم ده او اوس چې کوم داغي زداویم یاره چې مصروفیات هم ډیر زیات شوي نو مے بی چی آگا اس دیر زیادہ نہیں خوچ کم ٹائم کے منگ سرا لگا دا آگی وخو نو آگی کے مینا شمس دیر زیادہ سوشل ہوں وا نو بس مطلب لب لباب دا خبر دا دے لکا چی مینا شمس یو پیکج یو دس پیکج چی آگی کے تاسو مختلف کوالٹیز گو رہے ملٹی ٹیلنٹڈ آرٹسٹ دا ہوسٹنگ وے ہوسٹنگ کئی ڈراما دا نو ڈراما کئی چې کم کردار هغه ته والا کیږي هغه کردار کې ډوب ډوب شي ما دا هغه یو سیم یادی کې زر زر تاسو ته ویم دیدن کې نو اوس دا هغه زما یو داسې ډېر زیات جذباتي غونتې سیم دی نو اوس اوس داسې سترګو کې داسې ګوتې ویم یاره چې دا اوښکې راشي نو ما خپل ډایلاګ مایلاګ وویل نو بیا اوس چې د مینا شمس چې کله ټایم راغی هغه ډایلاګ وویل نو ما چې وکتل د هغې سترګو کې اوریجنل اوښکې وې نو ما یاره واقعي دا آرٹسٹ دا نو دا چې کوم ایوارڈ ورته ملاویږي شی ڈیزرو لگا دا د دې ایوارڈ چې کوم حقدار دا زدا ویم او په میرټ باندې دا ایوارڈ اخلي او د ای وی ٹی چینل چې کوم مینجمنٹ دی هغه چې کوم دا ډیسیژن دی ډیر زبردست دی ډیر بهترین دی او زدا ویم یاره چې دا ای وی ٹی خیبر چې کوم مینجمنٹ دے ای وی ٹی چینل سے کم انتظامیہ دا اسپیشلی زمون مشر بیا حامد صاحب بیا دا نور زمون چ کم مرگری دی او دا ڈیسیژن کھڑے دے نو ڈیر زبردست ڈیسیژن کھڑے دے او دا زڑ نہ ویم دل سے کہہ رہا ہوں سر دل سے کہہ رہا ہوں ہنی بلو سے دا شے چ ایڈٹ نہ کہ دل سے کہہ رہا ہوں کہ بہت اچھا ڈیسیژن ہے اور مینا شمس آپ کو بہت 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 مبارک ہو تھینک یو تھینک یو سو مچ عارف قاضی صاحب تاسو په سویل غواړی فرست اف ال تھینک یو سو مچ عارف سر ډیره زیاته مننه د دومره خسته کاين ورډز لپاره ما هم اوی دی وسه بیهایند د سین چې زما او د دې کومې جګړې هغه به دی بیانې بټ ټینګ ګوډ هغه دې سمو سو سمو نه زما لپاره ډیر ښه الفاظ شنو کړ ریلی ز ما ما وختي خبرو کړ چې میرے پاس نه الفاظ اس سے پہلے کہ میں رو پڑوں تو مجھ سے نہ پوچھیں زبردست گرانو کدر کوش بلک بیا میوزک طرف تلاش بولی شو چدا تکلیف دی ما ته بار بار وی کوین اف خیبر او دا وغه زه په تکلیف زسین دال ته پاسه زه خبرې څنګه خا دینه مخکې چې زه سندرغار را غواړم زه تاسو ته یو بل سرپرایز خیمه او مای د دې د کور سرپرایز یو دوه کمنټس داسې دي چې دینه موږ ډیر په پټه غشتي دي اول سوک دی راځي یو خو د دې فیملی کس او بل سوک دی راضی دا کمنٹس تا سوئی تا سو بم حیران چی جی اول سوک دے راضی چو اپ از منگا ډیر خور دا او زمانه مشره خور دا او زدا غی یورور یما او اغه مات د سلیږي چې لګه زما مشره خور نه زما رور دی زکه چې دا غی سم دی دا غی سسر ګمیان یا ټول زما د بار دی اچ سم کوي نو زما د بار کوي اغه ک مطلب د خوراک شی روړی زما د خوخه روړی کاغذ سم کوي نو هغه زما د پاره کوي
نو زبا داسی وی ما چه دا آغا آغا بس یوا دا بیا دسی نبا نچتر آغالی دا نبا دسی مینا راش زکا چه آغا دیر یونیک دا لائک آغا خو اخلی پخلی کئی یا سو دا کور سیٹنگ میٹنگ وی دیر خو کئی واقعی تا دا کپلو زمونگا خپلو کپلو آغا آغی کم دیر تکڑا دا آغی سیلیکشن کے کلر بغیر آغی خو خپلم دیر کلر فول ننو آغا دسی منگ دا پارم خو زبردست دیفرنٹ کلر بغیر خو کپلوی خوخی هر یو شی او د کور هر یو کار چې د کور کوي نو هغه ډیر ښه کوي خو هغه ته ټایم نه ملایي چونکی دا هغه ډیر بیزی لایف دی کنه او چې کله غوسې نو هغه اکثر خاموش شي کنه او نو موږ ته پته لګي هغه هغه بس خور ده نو موږ ته پته لګي کنه چې اوس دا غوسه ده او بس اکثر بیا ځان له یوازې ناست دی نو بس منگ بیا کم یو چی نو آغا کوشش کو چی ورشی کاغذ ما کشتا خور دا یا زیم یا ارسو کی گا نجی نو آغی ورشی و آغی سر آغی نتا پوسو کنو بس آغا بیا که آغا خپل آغا سر او خیلی یا مطلب کمپرمایزنگ ہوگی پخی خوار یو شی هر کسم شی پخولی مشی خو دس نه دا خب پا مین هر یو شی جول کی خو بیا پخپل آغا شان نکی بسنگ جنگم شی رکا دا نن چاول پخی نو دا به ډیر کنه پخپل به موږی نه نه اکثر پخی کی بس کینی او نه اولاد وو خوري وی بس هغه ډیر معصوم ده زما په خیال چې پار سمانه خوشحالي چې مطلب موږ سم کو دا غي د پاره نو هغه پاره خوشحالي زما د بچو خو هغه دیم مور ده ځکه چې د مور نن زیات خیالي ساتي او دغه شانتی زمنګ زما د وایف هم ډیر خیال ساتي او بالکل د کلی همنګ یو نو د کلم تګرا تکشت نو د کلم شوقینه ده چې څه غم خادی وي د خپل خواس پورې د خپل خد پورې هغه موږ سره زی هغه چې د چا غم وي هغه مټین کوي د چا خادی وي هغه مټین کوي د شانده خلک هغه هغه لایف د سې دی چې هغه کې باز ټیم کې نشي ټایم ورکول زمونږ ډیر خیال ساتي مونږ ډیر زغرا کې چې مونږ ورته سوي نو مونږ یې په هغه ټایم روړي په ما وړه خو د هغه چې مو ورته څه ووي بس ډایرک یې ورله روړي کله چې څه راله روړي بس ووي کله کله مې سکول ته هم روک کړي مینا ورته وایي ډېر خو ټي وي کې د هغه ګوري نو مینو شو او رنګ څه کوي نو تر تا ترو مور توکي یعنې داسې رنګ نه کوي زمونږ امی ډېر ښه ده زمونږ هر خیال ساتي چې څه ورته ویو هغه راله وړي او ډېر خو زما رول لالي ځکه چې هغه بیا خو یوازې کې او په جلا شي بس کډ کې کښېني او بوویږي ځان سره کله راته فلم ولګوي کله کہانیانې راته ووري وایي پولیس به جوړېږي او وایي د خلکو به خیال ساتي کارټونانو کې مې ډېر دغه خوښ دی پیټر پینټ او رابن او زیک سٹون کله دیپیکا ته بوځي کله دغه ته بوځي مال ته کله سوپر مال ته بوځي بس ګردی راغلی یم کله پارک ته بوځي کله پشاور زو ته بوځي زما مینا زنده آباد ډېر ښه لکه یوازې ګرانو کتونکو زمونږ د فیملی نه ولې د خپلې فیملی فیوریټ او دا دومره مینه یو ورور چې دا ووایي چې زما مشر ورور دی نو دې نه غټه خبره نشته دی او سدیس چې کومې خبرې وکړي زه تاسو نه ځکه تپوس نه کوم چې ما ته اوس پته ده تاسو نه تپوس کول ډېر مشکله ده زه دا تپوس اډو کوم نه تاسو نه چې څومره کلوز دي ما ته پته ولګي گرانو گدر کو رازه اوس جی زو سیف علی خان زمونږ یو داس سنگر چې هغه سندره وای نو ور سره داغه مخم سندره وای ها ها داغه ایکسپریشنز اچھا اچھا داغه دا اداګان خو خیر د جنکو یو داس ړوم سیف کم یو سیف هغه کرینا خان سیف علی خان کرینا خان نه نه دا بیو بل راوته دی دا خو دا زمونږ یو مرګره دی مویز یو بی وفا شان او دا غرا ل را واستې یو اچھا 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 نو راضی جی ساس پونا دی سیف علی خان چه مې
مستی وی او زوانی وی او جانان وی او دک جان دیر گلونا لگی آران وی یو غمگین جانا چاکی او جام چیزا مالی ونی سر پی کلا کلا مشغولی گی تشتا غورو پا خوبونو کدا خوار گزارا کی گی مالا دلتا یا وراکا مالا دلتا یا وراکا غنڈا مستا تا کسپینا مینا نا کسپینا شما چلم بی وحی بلی گی چلم بی وحی بلی گی مخانے و تحرانے او ساکی و تپسی گی دا غور دو بدل کی مالا دلتا یا وراکا دا آبتو لزوانی می دسو کالو مشغولاکا دانا کا اے جانا نا سر بھی ہوری دی سنبھال کا نمی حل تکی پکاری نمی دل تکی یادی دی ربا اے جانا نا ربا دغا یو سوال خو منزل کا گنی لار غنی دی مرشو اور بسی جب ایک گنگی دا غورو وفادارو بے وفا جانان بغوارم تل زوانی سند شرابو دا دو زخ جانانا ربا دغا یو سوال خو منظور کا گنی لار غنی دے مرشو واپسے جبے کی گئے دیر خواہ دیر خواہ بودے ریدہ دیر خواہ دیر خواہ دیر دیر زبردست سندر آو دس سوکتی دس یا لکا سوکے سوکے سوچل دے مینہ سمجھ سوچا سوچا یرا شنو مینہ ریکارڈنگ دے اچھا تا چاته تل سشوا دایم تنه کینه پاره کینه ته آرام کینه تنه زیمه ستاله سکال وسره غلم سړیا بیا زیم ته ته کینه کنه هغه داسې نه څنګه چاته کینه څه مطلب داسې نه دا هغه ته کینه تنه کنه او دا تو یو سنگ نه نه نو ته کې روکه ما څه چلو شو یا ته مال ته ودرېګه تاسو کې چې زکیو رحمان دے زکیو رحمان دے خاطی رحمان دے نه نه زکیو رحمان زکیو رحمان صاحب تاسو دلته څه کوي ماما ماما یو کارو کا کنا نن ما ما سر مشینو مینو کا کنا نتر مینا شمس رولا دا کول شي غټه گیره بریک نشا اے د مینا شمس چه صبره غټه گیره دا روسته دا شاته او پرام کینه ته ماما یار ته وای چې تو خدای ته وګوره دا پروگرام دی په منځ کې را خراب تراب کو اوکې د شینو مینو شو ریکارډینګ کیږي مینا ته خدای نیک بختی سبا شپې لده ټیک دا ریکارډینګ اوس کیږي کنا ستا په کې کار شو سر چې چې وی هغه برستوي ګوره تر سره ته کې نه پاره کې بیا وې ته
دا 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 ذکی رحمان صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ اور ماشاءاللہ شمس مینا شمس آپ کو بہت بہت مبارک ہو میں ابھی پیکج دیکھ رہا تھا کے ٹو کا تو بڑی خوشی ہوئی مطلب ہمارے خاص طور پہ کے پی کے میں بہت کم فنکار ایسے ہیں جو بیک وقت تین لینگویجز میں ہندو اردو پشتو پوری کمانڈ کے ساتھ انہوں نے کام کیا میرا تو ایسا کوئی واسطہ نہیں پڑا سوائے اس کے کہ وہ پروگراموں میں مطلب یہ کہ میزبان یہ ہوتی تھیں اور ایز گیسٹ میں آتا تھا تو میں نے اتنے کم وقت میں بہت کم لوگوں کو دیکھا ہے جنہوں نے کہ اپنی تربیت خود کی ہے اپنی گرومنگ خود کی اور کیونکہ ادھر نہ کوئی انسٹیٹیوٹ نہ اکیڈمی ہے لیکن یہ ان کی خوش قسمتی ہے کہ ان کو سینئر موسٹ پی ٹی وی میں جو ہمارے ڈائریکٹرز تھے ان کی سرپرستی میں کام کرنے کا موقع ملا اور بڑے اچھے اچھے پروگرام اور ڈرامے انہوں نے کیے اور اپنا ایک نام کمایا اور پھر سیکنڈ کریڈٹ اے وی ٹی کو جاتا ہے کہ جنہوں نے بھرپور موقع دیا نئے لوگوں کو جن میں ایک یہ ہیں ایک نجیبہ فیض کو میں نے دیکھیں سروت کو دیکھیں یہ بھرپور ان کو میں خود ہو گیا سر لیکن خیر بہرحال اللہ اس کو زندگی صحت تندرستی دے ماشاء اللہ تمام دوستوں نے اتنے اچھے کمنٹس ان کے بارے میں دیے اور اپنی زندگی میں جیتے جاگتے اس طرح اگر انسان کو استائنا ملتے رہے تو یقین مانے نہ کینسر ہے نہ بلڈ پریشر ہے نہ شوگر ہے کچھ بھی نہیں تھینک یو جی اعجاز نیازی صاحب کیونکہ بہت زیادہ کام کیا مینا نے ان کے ساتھ او زبردا واړه ما اجازه عزیز صاحب چې تاسو د دې پرسنلټي حواله سره وایي او د دې پرفارمنس حواله سره ډېر خبرې وشوي پرسنلټي حواله سره وسو وایي یره جی دا تاسو ویل کنا لس کالو هغه د ستاینه دا نزل غوندې په شک کې شو ها دا چې فرست ټایم ما انټروډوس کړی و شی واز ا ګرل ډېر ور کوټی جی نه وادا او یو سین دې ما ریکارډ کړو دیٹ واز wonderful scene hobbyas artistano etraz ukro che ji da makwaita so da khud masuda da o masood family na da o khunzada family na da ha no da bota so na kawai problem bajud shu ma kat kada khair chuke mamlaat de family ka na bya achanak zama transfer shu koita ta koita na che wapas ral khud de dauran de ma sara yo play bal ukro عارف قاضی صاحب ہم وہ داہم وا
پھول محبت پور کے دغے کے دا ہم عارف قاضی صاحب ہم وہ سنور آرٹسٹ آنمو نو اگے کے دے شی پرفارم ویری ویل مائل سے یار بچیا تو خود ڈیرا تکڑا شو دیٹ واز اردو پلے کر اگا واکے بے باڈی بلڈنگ کولو بیا نو تکڑا تکڑا ستا ہوئی ہوئی تکڑا گئی تے نہ ہوئی جس ماسر بدل پر زمو ستا یو دس رشتہ دا گنا چے اگا ضرور خور خو پریدا خو اج پسٹ مان دی زمو ستا اس جگڑ ابو شی بیا نہ نہ دا دس تو بھی کنٹینیو کر دس ستیاں نہ دجی تی ہا مقصد دا دے زما چڈیرا تکڑا چے دا ٹیلنٹڈ بچائی دا ماشاءاللہ ماشاءاللہ اگا ورز را یاد اشوا چے ما دا نامینیٹ کھڑی وا ایوارڈ دے پارا او بس گڑبڑ پکے اوشو ہائے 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 او دیتا ایوارڈ نشو ملاو او دا باہر کاریڈور کے دے جڑل سورا بھی جڑلو یاد دی ما دا سی سیدھے تارا نیز دیکڑا ما دے تول بچی استا ایوارڈ بتا تا پبلک در کے دا اینن ورد ملاوی جی دا آغا ایوارڈ دے جزا دیر خوشالا شو مو آخری یو خبر حکومت جی زمانن را تک دیر گران ما دا پتا زمانن وسی رسخطی ونن آمی رسخط تکڑا او سہر بو زمان جی جی او بلا کامران صاحب ماتا دے کامران جان پہ حوالہ التا میسج امرا لے گلا درم مدا چمینا شمس وا نو دا زما دا بچی ڈیرا دوست ہم دا سہلے ہم دا نو وائل چے چلو چے ہر سدی زبر اعظم دی اللہ دے کامیاب کر ڈیرا کامیاب بکا جی یو یو دو کسا نور پاتی اگے نہ تپوس کو اگے نہ مخ کیو بل سندر زدا اور دل غوڑا میں دیر زبردست زما زما دا سنگر دے کنا زما دا سنگر دے چیغ لگا انسان ہم دے او ڈیر خ انسان ہم دے یو خو انسان ہم بھی گنا او یو ڈیر خ انسانی او یو یو دیو دیو انسان دیو انسان دیو انسان اخلاق ہم خی او آواز ہم خی او آواز ہم خی دا غی اخلاق ہم خی دی آواز ہم خی ما تے پتہ چھ سوکرا غوانی خو یو مسئلہ پکشتہ دے زان زان دے جے ڈیر سادے ہم گنا تے سادے او چاوے تارا دا ورز نہ پسادو کی تیلی دار دے سادہ ستا پشان دی ویرڑ جانا ہاں تے نہ میں شرمول لے لا کلی نہ نہ دا خلا کوپے کوپے زگا گو مجوس داس انسان را غوڑا ما قسم دے چی آواز خو خستہ ہم دے خو پرسنالٹی ہم دے خستہ دا او زما فیورٹ دے معز الدین مبان پلیز ویلکم کے رنگا رنگ لو نوکا
خاجی موږ اوس لګتا اوس ته ما ویلی چې صرف او صرف په خیبر نه خیبر نیوز باندې هم په کې ټو باندې خیبر نیوز کې یو د دې جذبات سره ډیر نږدې چې کله سیلاب رالو او ډیر لاړ دغه وړکې غونډه په کې زتا اوس خیمه تاسو ګوري چې دا جنې چرته چرته تلې دا او دې څومره مهنت سره لګا سوشل ورک جذبه هم دکې دا نو د خیبر ټي وی دا فیصله شو چل ته وزو نو زه خدا سي درمه مل زبزم بالکل بز دیو نه زبزم او سمره ټف او غرو زما لپاره سمره ټف او ګرمي او ګرمي پلس هغه زما په خال هفته پس د دې ډټ نه هفته پس ما سره الفاظ ډیر ښه ډیر ښه او دومره جذبات او د جذباتو خبره چې راشي نو ناصر
بھائی زلتنا سے اگے سر دی ڈراموں کے ڈیر کار کڑے دے اور سر یو ڈیر زبردست خیبر باندھ دی شو بابو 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 ناصر بھائی السلام علیکم د مینا حوالے سر جکم اس دے پروگرام خبر تا سوکڑا بابو بابو خودش تما زین کم دو میں ددی پاک لبیو خبر تا سر شیر کوما تعریف ہوئی ڈیر خلقو کو د دې د ستاینې وړم دا ماشاءالله د دې اچیومنټس ډېر زیات دي خو زه په یو بل نظر سره دې لګورم جی مونږ چې کله دا پروګرام کوو بابو او ببو نو په دې کې یو سرټیفیکیټ راغو دی لا اپریسیشن نو خو دې شته چې هغه وخت زه ډېر خفم شوم مهره دا خو په کار دی چې مالم ملو شوی لکه پروګرام خو مونږ ټول کوو کنه ها لیکن تاسو یقین کوئ زکی صاحب چې هغه پروګرام په خیبر میډل ایسټ باندې اس ریسنٹلی ماں ریسنٹلی چلی گئی اوکا تو نما دا ریئلائز کرل چی مینجمنٹ بالکل صحیح فیصلہ کرے وا لکدا دا دی آؤٹ سٹینڈنگ کریکٹر او تاسو یقینو کہ چی آغا پروگرام دا غینا پس زوس ریگولر گورم واچ کو میں صرف دا مینا دا پارا زبردست جی تھینک یو سو مچ سر نو زبا صرف خپل یو سجیشن دا ور کوم چې ټیک دے داډی رخه هوست دا اردو کیټو باندې کوي خو بیا رانه ول خبر نیوز هم کوي دغم کوي خود دې چې کوم سپیشلیټی دا کنه لکه دا دا سیده لکه تاسو یو ډیش تیار کو پاغه کې تاسو مال غوانه چوله دا دا اکټریس او ورسټایل اکټریس دا نو کچری دا سی پروګرامز ډیزاین شي لکه زما په ذهن کې چې دې ته ګورم نو زم الحمدلله د هر قسم کریکٹر کو اف ایم سے پغې لګیا دے خیو پروگرام بکې دو سپین خبر یو پروگرام بکې دو نو زم کا هغه سی یو پروگرام ډیزاین شي چې هوست ادا په مختلف کریکٹر پغې اف ایم سے لګیا دے خبر یې ترې کوي تاسو یقینو کې دا چې کوم دوه ائیډیا ستا یاد کې دا غي ما لګیا دے نو دا به لکړی رخصی ولې چې د دې دا آی تھینک چې زای کولی نه دی پکار پلیٹ فارمز شته دی ورسره خ دوه درې پلیٹ فارمز دی د ای وی ټی چینلز نو هغه نه فائدہ او چتول غواړي او ناصر بھائی ستاسو خدمات به دی کې پکاري ان شاء الله جی ان شاء الله تھینک یو سو مچ جی تاسو سری ام جی دادی بھائی شروع نه دا شو بیز چې کوم دی تنقید هم پمغه کوي او معیاري تنقید کوي یو داسې تنقید چې هغه نه مونږه عزت کړه کو ام جی دادی بھائی زمونږ ډیر خ مرګره خوب میم دی زما پرسنلی خو دین علاوه ډیر خ کریټیک هم دی سبوائی ایز اے کریٹک بسوائی دا مینا حوالے سر السلام علیکم شکر دے چې پجوندانه کې موږ چاسته نه وکړه دا خاص سلسله دا جاری وساته او دا لیجنډ شاته ناشتي بهشکه شه مشینو صاحب دې نجیب لنجوم صاحب دې پکار دې دوه اعزاز کې دسی پروگرام او ظاهر خبره دا ولې مینا لا پکار دې نفل دی دا کې شکرانی چې جون کی چاوشتا اله اور اکثر مارک نه پز دې پروگرام نه کې دا خبره الله دې دا لډیر جون درې کټ کوم اغا کې شو از موږ گورنمنت کې دا یو خوبیشته چې پز د مرګ چې یاد کینو بیا په سکم کنه خو ای وی ټی چینل نت ورک زبر دایمه چې الحمدلله په جمدانی باندې عمر تنه ګوري چې ایدا د سمر کټ د سمر عمر دې خو کارته پورے پکار کر دگے اور کی ٹریبیوٹ تا خبر دا اس ناصر سے دا کم پوائنٹ ریس کو چے دی ایکٹنگ آ گسلے یہ تا سو بالکل اغا نہ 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 دا پکار دا چے داگے نے اس بدی مان دے بس اور مینا نو مینا دے نو ایسر سڑے مینا کول شی نو سڑے سبدی نشی ویل دے کرن نو سکم مینا من دم کو دا ٹول خلق و سرم کے حسن علی شاہ صاحب جی حسن علی شاہ صاحب اخر کے کمنٹس باغ حسن علی شاہ صاحب نالو جی حسن علی شاہ صاحب سے بیل غواڑی تھا سو ڈیر دلتا ڈیفینیٹلی آفس کا سمی مینجمنٹ کا سمی جی سویل غواڑی سر جی شاہ صاحب اول خو مینا تا ڈیرا ڈیرا مبارکی دا ڈیزر کولا چے کم اعزاز دن دیتا زمنگ مشر او ہائر مینجمنٹ ورکو دا چے پسکرین سمرا ایکٹیو خکاری سمرا ہیپی موڈ کی خکاری او سمرا چالاک اخکاری دا دی ریل جوند کی دا دیر انوسینٹ تا گوری دیر اب بے حد معصوم او بلا خبر دا دا چے شو بیز خلق باز دا سی دی چے پس سٹیج راشی خلق بیز آخو دیر مالدارا خلق دی لگا دا شرم انا اس چنگچی کی نظم نو گورا ما پٹ پا پٹ چر ترکشی تا خیزم چے سو گنو گوری نو مینا شمس چے کم ریل لائف تا کنا دیر سور و فل دا گوری دا دے حق ل سب میوزک کے ورطا بیمز اوکے اوکے جی جی جیون کیا ہے چلتا پھرتا ایک کھلونا
دو آنکھوں میں ایک نے ہنسنا ایک نے رونا جدائیاں ہوں تو ایسی ہوں کہ عمر بھر نہ ملیں فریب دو تو ذرا سلسلے بڑھا کے مجھے کرنل مشتاق صاحب آپ کی نظر ہے رونے سے نہیں حاصل کچھ اے دل سودائی آنکھوں کی بھی بربادی دامن کی بھی رسوائی ہم لوگ سمندر کے بچھڑے ہوئے ساحل ہیں اس پار بھی تنہائی اس پار بھی تنہائی آدمی آدمی کو کیا دے گا آدمی آدمی کو کیا دے گا جو بھی دے گا وہی خدا دے گا زندگی کو قریب سے دیکھو زندگی کو قریب سے دیکھو اس کا چہرہ تمہیں رلا دے گا بے وفائی کی سب کتابوں میں بے وفائی کی سب کتابوں میں تیرے جیسے کوئی مثال نہیں ملنگ کچھو دملنگ کچکول پغاڑ گر زما یارا وقت ماز گر دے دنونا وقت ماز گر دے دنونا دملنگ کچکول پغاڑ گر زما وقت ماز گر دے دنونا وقت ماز گر دے دنونا مشپشی خلق دمشی چینی مشپشی خلق دمشی ما سر غمشی خپل جانان بچر تبینم یارا وقت مات گردے دیدنو نا وقت مات گردے دیدنو نا زبردست شاہ جی نے حد کر دی دس لائف پرفارمنس یو گو اور ہر یو شیر کی یو قصیات کو پکی ورتی شاعری مو کی یو شیر کی تاسو یاد کی یو کی زی یاد کما یو کی خالد خان یاد کو یو کی دی پ یو تیر سے دیش پ گو شکار اوکڑ گرار گدر کو سرازی یو نبی زمگ داس سندرغاڑی چا ڈیر کم وقت کی زمگ پ سکرین نمبر والا ہوسٹنگ شروع کو اور سندر عمر سے ڈیر خستہ ہوئی تیز سندر دا دا سے گڑی گو بور سا عائشہ آفتاب مانا
کی سرو گتو کی جام دے پروگرام یو اختتام می بالکل د دې سفر اختتام نه دی خو د دې پروگرام اختتام راجوخت دی اوس به زه خپل زمونږ چې کم چیف ګیسټ او زمونږ ټول زړونو سر دی زه به وایم چې داسې انسان په دنیا کې ډیر کم پیدا کیږي په سلو کې یو کس داسي چې مخلص سم دی ایماندار هم دی چې کم بنیاد اخی دی د خیبر او مشر سره داسې څنګ په څنګ ولاړو خیبر لانه او راغلی هغې نه ډیر مخکې ایپ ٹیک کی بیا خیبر کی د دې د میوزیک نوالا تر سیټونو نوالا تر ریکارڈنگز پوری او پورا دنیا کی دې د پہچان ورکولو پوری هغه انسان مونږ سره اوس هم مونږ سره دی دا یو ډیر د ویاړ خبره ده چې اوس هم مونږ سره زمونږ گروپس کم دی مونږ سره هم راځي گپ هم لګی نو راځئ چې دې ډیرې غورې هستی ته ناری کو زمونږ چیف گیسٹ مشتاق اورکزئی صاحب سر اول زویم چې مینه شمس والد سره سو وای بیا بدیل ایوارډ ان شاء الله ورک جی زه د مینجمنت شکریا دا کوم چې په دې خاص موقع کې یعنی مینه شمس چې کم اپریشیشن ملاوی یا غي کې زه چیف گیسټ او وختما ان ام ویری گریټفل ټو دټ دا چې کوم الفاظ تاسو ما لپاره استعمال کړل دیس از ټرو سر فیکټ نیم هو دټ ام گریټفل ټو یو آلسو د مینه شمس متعلق تمره خبر وښه نو ما له خدای ما ته کوم چې صفات شي کنه ما له او ولا یو شه خو فاتې ده چې خبره په نه ده کړې ما دی به یو پروګرام کولو کمیډي ود اوټ سکرپټ په کول او ما وسو سو زل بزلاړه موادی و پړو کې لګیا و زه بچم اغه ناصر خان سه پاسې دو اغه پکې خرا خبره وو ما له ما د پاره سپری بابو بابو یاري مینه شمس سیریسلی
ډیر ورسټایل هغه فنکار ده په شګه یعنی ډراما انکرز کومېډي ټاک شوز جو د سه د ټلویزیون د پروګرامز د سه اړه نشته چې کوم کې د کار نه دی کړی او د هغه لپاره اپریشیشن نه دی اغستې او د هغه وجه دا ده چې نن ماشاءالله زموږ چې کوم مینجمنت ته هغه د دې اپریشیشن د هغه چې کوم سرویسز دی هغه اکسپټ کو هغه ته یو ایوارډ ورکړي ورته لپاره زما په خاص توګه ما زمونږه فیمیل پروډوسر هانیا فهیمی ته ریکوست کوم چې هغه راشي اول تاسو ول بوکی ورکړي او دې کې یو خاص شی دی دا چې صبره خلکم نن راغلی لا د افیس کسان دي دا غي ټولو سیګنیچرز دي او دا تاسو د یاداش د کرنل صاحب هم دا سه ټولو سیګنیچرز پکې موجود دي دا تاسو یاداش بوکی ولا سره ول ور کوي تاسو جی ثانک یو سو مچ او دا جی د دې د لس کلنا ستایانا اوټستانډینګ پرفورمنس اوارډ Outstanding Performance Award presented to Basmina Shams for recognition of a decade of dedicated services 2012-2022. Thank you. Thank you so much, sir. Thank you so much, Hania. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. First of all, the tool on Adira ته څومره معززه خواږه ملمانه راغلي د ټولو نه یو جهان مننه تاسو خپل قیمتي وخت زما د پاره خو او دل تراغه سګه چوي ټي چینل مال ټریبیوټ راکو تاسو راته کوم زما د پاره یو ټریبیوټ دی ډیر زیاته مننه او د ټولو نه اول د خپل هغه مشر د خیبر نتورک چې څنګه مشر دی جناب کامران راجا صاحب چې هميشه خپل ټیلنٹ خپل فیملی ممبر سی دی هغه سایلی دی او غیله د مختلف ډلو په شکل کې اعزازات ورکړي دي هغه کومګه د ډے 1 نواخلو ټل اوس پورې چې کومه ټریبیوټ وړاندې کیږي هر هغه کس سایل دی چې چا کې ټیلنٹ وي او چې چا کې ټیلنٹ نه مو بیا غیله بار بار موقع ورکړي دي چې تاسو راشه دلته خپل صلاحیت چې دی او خایې بیا په خاص توګه باندې هغه موږ لا سپیشلی فیمیل کو زیات کم نو په فیمیل کې مختلف جنکو ته مختلف ټایټلز ورکړي دي لایک بیا چې هغه کې موږ ته په هر یو کال کې یو مختلف نوم سره موږ مخاطب کیږو چې لاست ایئر زموږ ټایټل وو آیرن لیډیز هغه کې کېټو د ټول نتورک چې کوم جنکې دی هغه ټول دی په هغه کې خوش قسمتو کې زمانو هم الحمدلله واه ماشاءالله بلدا چې زما د ای وی ټی خیبر په فیملی هغه انکرز کې هغه قربانو کې شمار کیږي چې هغه سر ته ډېری ګراني دي او سر به ډېر ویاړ کوي بشک نو په دې هم زه ډېر مشکور یم او بیا په دې دومره ډېرو کسانو کې چې نه ډاوټ څنګه تاسو ذکر کو شنو ما ما دي تاسو یې داسې نور زموږ ډېر سینیئرز دي په پیښور کې او په هغه ټولو کې انتخاب زما وشو نو دا غي د پاره زه ډېر ذات مننه کوم ډېر زیات شکریا کوم غصه هم پکې کله کله زده مشر نه ډېر زیات خورم ځکه چې دغه زمو بیا پتلوتلو کې همیشه یو خبره ما ته کوي چې سیکو جب بھی میں تمہارا کلاس لیتو تو اسی سیکھا کرو اور دا دستا دا سیکھ دا پاری سا دا فائدے دا پاری دی نو یو بل نوے چیلنج ماتے ملو شو ڈیفینیٹلی چیو شابا سیتا لپ املا بانے ملو شو نو دا زمان دا پار اس نور ہم ٹف شو چیز بوز دا دین ہم نور خکار کر دا گئی کم چی بل کال دستا سو نمبر رازی چی اگا بیا زمان رائشی تاسو یادو لگا جی بل کال زمان نمبر رازی چی بیا ستا سو رائشی بیا زمان نمبر رائشی پا خکار کر دا گئی باندے and especially thanks to my family دا خپل رور چی اگا زمان پلار دے دا پلار نپس ما کو چا کے پلار لیدلی نو اگا یاسر دے او زما د پاره نن داسې ورډ استعمال کړی دی لاغه ټیم مال جړه رااله ما کله یاسر د خپل ځان لپاره په داسې الفاظو کې نه دی اوریدلې همیشا غ چپ چاپی زموږ ټول نو خو عادت موږ داسې ساده ساده یو چپ چپ یو نو ډیره مننه بیا په یو موقع باندې د خاص موکو باندې خلک خپل مور پلاټ ډیر مس کوي ما باندې مخ کې خپل پلاټ ډیر مس کولو بٹ مال چې کله یو اعزاز ملاوي د لوګو کا وړ کې اعزاز سرټیفیکیټ بو ایوارډ بو وات ایور چا به هر څو نو زه به کله کور ته لاړم او مور ته وی او کومور به کلی کې ما به سی فون کولم مورې ما ته دا ملو شه بډېره خوشاله دی بلوري ډېره کامیابی دی نصیب شه بټ نن مال ډېره غټر وزدا دا به زه هم چې دا غ مونږ وای په نه تمغه امتیاز پرایډ پرفورمنس بلا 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 دا دا غي نه غټ اعزاز دی زما د پاره اینڈ ریلی زه خپل مور مس کوم او نو تاسو بلیو کوئ زه د ساري نه جاړم ریزنز ډېر سی دي خو مې بي شاید د مین ریزن از مای مام
چې مې اوی شغنن دلته و دای وړ مور او غیته مې خود لوچ دیس از مای اچیومنت انیویز تھینک یو سو مچ ای وی ٹی چینل نیٹ ورک ډیر زیاته مننه لو یو ان اسپیشلی تھینکس ٹو مای مشر سر کامران صاحب ډیر مننه ډیر مننه جی ډیر مننه مینا شمس تاسو غلا کی نه ګرانو ګذر کو زمونګه زما او د مینا شمس بلکې تاسو د ټولو ډیر زیاته خوخه زما پرسنلی داغي आवाज ډیر خوخته داغي انداز ډیر خوخته الله جی سنگه والا خیس ور کړی دے داسی والا خیستا آواز ہم خودی ور کړی دے او داسی والا خیستا پرسنلٹی ہم خودی ور کړی دے دیر خی انسان دا ما یو زل دا دی دا خیر خیر خیگڑی کارو نکی پٹ پا پٹا کئی یو زل پی ما او کدر چی دی یتیم خانی تا تلی دی اول تا ٹول ما شمانو سر ہیلپ کئی لیا دی I saw that and I really appreciated that. او ما ویل چی دا یوازی خسن درغاڑی ندا. بولے یار ڈیر عظیم انسان ہوں دا گرانو گتر کو منگ بھائی انجوائے کو خوال تھینکس ٹو آل دا پروڈیوسرز چچا مینا شمس پروگرام پروڈیوس کری دی لاغی دا پار کلیپ کلیپ فار فہمید صاحب کلیپ فار عثمان بلوچ جی ایم چ سمرا ہم خلق دی پروڈیوس کری دی اگی ٹول دا پار کلیپ اور ڈیزرو کئی اگی ڈیر زیاد چماسر ٹائم میں نو اگی ٹول نہ منگا این ایل ای ڈپارٹمنٹ کیمرہ ڈپارٹمنٹ دا ٹول کیمرہ مین ان دی فوکس صرف پدی کز پ پروگرام کے ناس مز ما دا پوزم نہ خئی خدا بس ٹک ٹاک کلاس اخلم کنا وقتی روز لغون دی پرفارمنس ہم کر جمع کنا نا واو نو روز ہم ویل چ یار دا نو راضی ساس بولان دی اخر کی منگا سونگ اور جی زما پرسنل فیورٹ اور دا ٹول خیبر فیورٹ Sarish Khan!